पाकिस्तान सरफराज अहमद बुगटी, काबिल कदर असफंदियार काकड़, जिसने आज इस जलसे को बुनियादी इंतज़ाम की जिम्मेदारी थी, हमारे बुज़ुर्ग दोस्त मीर आसिम गोलू, मेरे कुलीग दिनेश कुमार और बाकी जितने भी सामीन हैं, अगर किसी का नाम मैं भूल रहा हूँ, अस्सलाम वालेकुम। तखबर पर पश्तो क्यों को ब्या पर उर्दू क्यों अजदानो ज़िच फलार रवानो में नो दस यवत्या निविकाला शात अलवाड़म ज़मान के मरहुम अल्लाह दे जन्नतों पे नसीब की डॉक्टर नूरुल हक अब्दुल खालिक खान लगा थे। अब्दुल खालिक खान सियासी किरदार और सियासी मकाम लदे इलाके पटना थे। ज़माने का अकबर खान काको द्वाड़ा अलीगढ़ रागली पस लाग दी वफात सो ज़मा प्लार लसरवर खान काको सर ल खालिद खान सर ल मालिक खान सर द्रो सरो सर हम दग रंग ताल्लुक लकदे अब्दुल खालिक खान उरारी ब्या दे और सर वफात सो ब्या ज़मा कद काको जिक्र दिल तमजनो ډېر زیات اوبه نن چې خدای زه کوم مقام ته راوستلی یم سرور خان شفقت په هغه کې د کاکو مهر محبت او احترام په هغه وخت کې د مشترکوي چې دا انوارالحق هیچا نه پېژندی خو سرور خان پېژندلی و अल्लाह दे अड अड पे जन्नत की अल्लाह दे ददा मकाम वचत की और दादा द्रो नस्ल ताल्लुक बजमा बची और स्तासु बचान और द स्पंदियार और द इजाज बचान ददा कोरनी और द इलाके द बचान सरा इंशाल्लाह तर वो नस्ल बवी अज़ानो زه به دا ووایم چې شاید زه علاقې ته ډېر نه یم راغلی وایي خوشحال بابا وایي په شان د خپله یاره بې وکیله بې رهباره په شان د خپله یاره بې وکیله بې رهباره زه خوشحال چې یګانه یم لا تر اوسه نو زما انداز بدل دی زما فکر هم بدل دی زما د خلکو سره تعلق هم بدل دی خو ته یقین وکړئ چې زه له ته یم او ته له ما یاست زه بې له ته هېڅ هم نه یم زه بې له ته هېڅ هم نه یم زه په تاسو ټولو فخر کوم زه هم د کاڼ یم زه هم د سوې خولې یم زه هم د برشور یم زه هم د زیارت یم زه هم د بوري یم زه هم د ژوب یم زه هم د کلاودالله یم زه هم د مستونګ یم زه هم د دشت یم زه هم د نصیر آباد یم زه هم د ډیره بوکټي یم زه هم د کولو یم زه هم د بلوچستان یم زه هم د سند یم زه هم د پنجاب یم زه هم د ګلګت یم زه هم د خیبر پښتونخوا یم زه د پاکستان یم زما مینه د پاکستان ده زما فکر د پاکستان دی زما مهر زما عزت زما روزګار زما هر څه له دا خاورې سره تړلي دي د وطن سره مینه د حدیث مبارک مفهوم دی نصف ایمان دی چې کوم سړي له کوره سره مهر او محبت نه و له وطن سره محبت نه و د هغه نیم ایمان خو د غیر رخصت دی مه ژویرئ مرګ له خودکش حملې باندې هم راتلی سي او له تبې هم سړی مري په اکسیډنټ کې هم سړی مري له جهازه بالایه که راوغورځېدی هم مري چې په روډ روان یې هم مري د ګولۍ په شهادت هم مرګ راتلی سي موږ بې غیرته نه یو که ټي ټي پي ده که بي ال اې ده که هندوستان دی او که سپي دی په ډاګه مو دا ناره کړې ده
او تر مرګ به کوو ان شاء الله. د پاکستان دا حیاداره غیرتمنده باوقاره پښتانه، بلوچستان، سندیان، پنجابیان، ګلګتیان، دا ټول شایسته ګلان هندوستان را غورځي. دا دوه ریاستونه ورونو جوړ سیو په یثرب کې وی ریاست طیبه وه، مدینه مو و په عربي کې و هر ښار ته وی. دا یثرب په نامه یادېدی او مبارک له مکې چې د دې خوا ته رالی نو دا طیبه سوه، پاکه سوه، صفا سوه، د ده له نور له برکته هر خوا ته رڼا سوه، منوره سوه، مستفید سوه. بیا پس له هغې تاریخ کې دا تجربه بیا په دغه نامه له پاکستانه شروع سوه، له پاکستانه شروع سوه او څه ناپاکي کې موجوده ده د هغه سنت په لار په برکت به دا بیا منوره کیږي، دا به بیا صفا کیږي، دا به بیا مستفی منزل ته رسي. د دې راغورځېدل دونه چندیانې اسانه نه دي. موږ هم فکر لرو الحمدلله، هم ایمان لرو، هم رڼا لرو، هم روحانیت لرو، هم مادیت لرو. قطعا زه نه ده تسلیموم چې موږ پسمانده یو، موږ بالکل پسمانده نه یو. خدای پاک و موږ ته هر څه راکړي دي. یا الله موږ ستا مشکوره یو، یا الله موږ ستا شکرګزاره یو، یا الله ته ګواه شه موږ له تا ګیلمن نه یو، له ځانه یو، له تا نه یو. زموږ لږ تا را ډېر کړي دي، زموږ نه څه تا را هر څه کړل. که څه کمی سته، که څه بیشي سته، هغه زما له خپل نفس اماره زما له عمله دی، هغه به زه سموم، د هغه زه عهد کوم. په دا د عزیزانو په منځ کې، د دا قریبانو په منځ کې یو اجتماعي شعور به معاشرې ته ورکوو. د اسفندیار او زموږ وروستۍ ملګرتیا که د بېروزګارۍ په حواله که د علاقې د نور ترقیاتي کارو په حواله د ملاتړ په حواله دا سفر به موږ یو ځای کوو انشاءالله. او په دا سفر کې به زه ستی یو عام ملګری یم. زه دلته مصر نه یم، زما ډېر لوی مصران دلته ناست دي، سپین ږیري زه وینم. زه ستی یو کسر یم، زه ستی یو ملګری یم. ملګرتیا به انشاءالله په اخلاص کوو. او یو څه خبرې په آخر کې زه به په اردو کې وکړم، ښایي دا هندوستان والا هم لږ واوري. په پښتو یې دونه سر نه دی خلاص اور په پښتنو هم سر نه دی خلاص. میں آپ تمام لوگوں کی اجازت سے کچھ باتیں اپنی قومی زبان میں جو ہم نے اپنائی اس ہندوستان متحدہ جب وقت ہندوستان تھا بر صغیر پاک و ہند جس کے نام سے ہے، اردو کو مسلمانوں نے اپنے دل و جام میں جگہ دی، تفسیر کی زبان بنی، قرآن کے ترجمے کے ساتھ اس کا ادراک کرنے کی زبان بنی. ایسے لگا کہ آہستہ آہستہ اردو زبان ہی مسلمان ہو گئی. حالانکہ زبان کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، لیکن اس نے اس کو اختیار کر لیا، وہ مختار ہو گئی اس کی. تو اردو ہمیں بڑی پیاری ہے، چاہے وہ کسی بھی لہجے میں بولی جائے. اردو کو کوئی پشتون اپنے پشتون لہجے میں اس کی ادائیگی کرے، کوئی بلوچی لہجے میں اس کی ادائیگی کرے، سندھی اس ادائیگی کو اپنے لہجے میں کرے، پنجابی اپنے لہجے میں کرے. اردو کی چاشنی اور خوبصورتی ختم نہیں ہوتی. تو اردو سے ہمیں بڑا پیار ہے. میں آج آپ تمام لوگوں کا بہت زیادہ مشکور ہوں اور بہت ہی زیادہ حوصلہ آپ نے دیا.
آپ نے حوصلہ صرف برشور میں پیغام نہیں دیا، یہ پیغام آپ کا برشور سے ہوتے ہوئے پشین سے ہوتے ہوئے کوئٹہ، بلوچستان اور پاکستان اور ایشیا میں جا رہا ہے۔ آپ نے اپنے وطن کے دفاع کی تجدید کی ہے۔ آپ نے یہاں کھڑے ہو کے اپنے وطن کے سپہ سالار جنرل عاصم منیر کو اپنے وفا کی، وطن کے ساتھ وفا کی تجدید کروائی ہے کہ جہاں آپ کھڑے ہوں گے، جس وقار کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے، جس حیا کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے، جس کلیئرٹی کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے، تو برائے مہربانی اپنے فوج کی تعداد بالکل دنیش نے درست کہا 7 لاکھ نہ بتایا کرے، ہم 24 کروڑ آپ کے کارواں کے سپاہی ہیں۔ تکلیف معاف سر د دې بعد اخري د سی ایم صاحب تقریر دی، بیا بل منظور هم زه ډوډۍ به م خور خانجي وایي چې یو سړی د ځای ونه شوری، یو سړی هم چې څوک روان دي پر هغه ځای دې کښېني. اس وطن کا دفاع، یہاں کا امن، چاہے وہ کسی بیرونی ہندوتوا کا جارے ہو یا اس کے ایجنٹ، اس صوبے میں، خیبر پختونخوا میں، سندھ میں، پنجاب میں، کہیں بھی ان کے ایما پہ معصوم لوگوں کی جانیں لینے کا جو سلسلہ انہوں نے کھولا ہوا ہے، اس میں بھی آپ ہمیں شانہ بشانہ اپنے سپاہیوں کی طرح پائیں گے۔ قدم بڑھائیں تا قیامت، قبر تک، اس خون کے آخری قطرے تک پاکستان ہمیشہ زندہ باد، اور ہم آپ کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ کاکڑ عوام ترین، سید، اچکزئی، پشتون، بلوچ، یہ ہمارے قبائل ہیں، بگٹی، مری، کرد، مینگل، لانگو، یہ سارے گلدستے آپ کے ساتھ ہیں۔ جن کا یہ خیال تھا کہ بلوچستان خاکم بدہن پاکستان سے دور ہونے والا ہے، جن صاحب آپ نے کہا تھا کہ ان کی 10 نسلیں اس کو پاکستان سے دور نہیں کر سکتی، مجھے یقین ہے اس جوش اور ولولے کو دیکھ کے آپ اس 10 نسلوں کو 100 نسلوں کے ساتھ اطمینان کے ساتھ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ 100 نسلوں تک یہ پاکستان کا بال بھی باقی نہیں کر سکتے۔ بہت شکریہ، والسلام۔